अस्सलाम वालेकुम मलगरु तासु राशि अवला एजुकेशन वीडियो क्लिप गोरे चि दासर कार्टूनान वाला वीडियो गाने ओतास पखपल मोबाइल की संग जोड़ो वई वले खपाय अलक वल्ला स्ता खुदो न खाइस्तन ओ करी द पायलट या ओबिया हम खपाय चि दा वले वल्ला आप नो करई ने उ इस्तमा यार वले अलक आखिर पसा वजा यार वले ने जलमे हाजियान में चीन तोड़ी हा अलक दास वे यार نو خطا سره ویڈیو کلپ وک تو کتا سو غالی چی دا سره کارٹونانو والا ویڈیو گان پخپل موبائل کی جوړ کلی ډیر آسان طریقے سره نو دیر پاره تا سره ویڈیو پورا گوری او کمر گڑو چی زمنگ یوٹیوب چینل سبسکرائب کړي نه وی زمنگ یوٹیوب چینل سبسکرائب پر راځي چی دا ویڈیو شروع کی تا سو بدا سره کارٹونانو والا مزیدار ویڈیو گان پخپل موبائل کی سنگ جوړوي نو دا سره کارٹون ویڈیو گان نو جوړول لپاره تا سو یو اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کو نو دیر پاره تا سره شی پلے سٹور تا او په پلے سٹور باندې تا سو سرچ کړئ پلوٹوگان صحیح ده تا سو راخکاری دا اپلیکیشن راوړو پلوٹوگان سټوري تاسو په سکرین باندې ښکاری تاسو هم داسي سرچ کړئ نو د دې اپلیکیشن دا انټرپریس تاسو لیدئ شئ د دې 1 میلیون پلس ډاون لوډ دی صحیح ده او د دې دا ریټینګ هم تاسو لیدئ شئ دا یو ډیر زبردست اپلیکیشن نه پلوٹوگان سټوري د کارټون ویډیو د جوړولو لپاره صحیح ده نو دا اپلیکیشن م تاسو انسټال کړئ نو تاسو برا شئ دا اپلیکیشن چې کوم دی تاسو په خپل موبایل کې داسي اوپن کړئ ملګرو دا په اوپن کېدو کې لږ وخت خالي تاسو به داسې لږ شانتي انتظار وکړي نو تاسو را لیدئ شئ چې دا اپلیکیشن داسې اوپن شو صحیح ده دلته ورکل کریئیټ ویډیو سمپلی تاسو برا شو پرې کریئیټ ویډیو باندې به تاسو کلیک وکړي ویډیو سکپ نه کوي په هر سبا نه ځان پوه کوي چې تاسو هم کولای شئ چې داسې کارټونانو ویډیوګانې جوړې کړئ تاسو لیدئ شئ چې دا اپلیکیشن دا انټرپریس داسې راغی صحیح ده د دې دا بیک ګراوند دا تاسو لیدئ شئ چې دا چې کوم دی داسې سپین دی اوس به موږ د دې دا بیک ګراوند سره کو صحیح ده چې خاص کر د کارټونانو لپاره بیک ګراوند ښه راځي نو دلته لیکل دی وایټ روم صحیح ده تاسو پرې وایټ روم باندې به کلیک کړئ نو تاسو لیدئ شئ موږ څنګه په وایټ روم باندې کلیک کوو نو داسې نور ډیر شی بیک ګراوند راوغستی چې پرې کې څه پرې دي او څه پکې چې کوم دی پیډ دی صحیح ده نو زه به اوس راشم او دا بیک ګراوند چې کوم دی دا به سره کوم ځکه چې دا کارټونانو لپاره ډیر ښکلی راځي صحیح ده نو څنګه تاسو سره کو نو اوس په سیمپلی دلته تاسو راشئ دلته لیکل نو ایکټر صحیح ده تاسو تخکاری نو ایکټر تاسو پرې نو ایکټر باندې کلیک وکړئ څنګه تاسو په نو ایکټر باندې کلیک وکړئ نو تاسو لیدئ شئ داسې پری کارټونان به تاسو راوړئ دا وکړئ داسې تیار جوړ شوی وي صحیح ده پرې کوم ځنی پری دي او ځنی وکړي پیډ دي صحیح او تاسو خپل خواهی کارټون جوړول غواړئ نو دې لپاره تاسو راشئ پرې کریئیټ کریکټر باندې تاسو کلیک وکړئ په کریئیټ کریکټر باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ نو دلته کوم دی تاسو خپل خواهی کارټون جوړولای شئ نو تاسو لیدئ شئ چې دا کارټون دا سره پرې کې دار میل او پیمیل دا تاسو لیدئ شئ پرې کې تاسو جوړولای شئ صحیح ده ینه دا کارټونان دا تاسو داسې جوړولای شئ نو موږ به دینه کارټ شو ځکه چې حالت تیار شته زه تاسو په غیمانی ویډیو جوړوم دا تاسو لیدئ شئ صرف تاسو پرې کریئیټ کریکټر باندې کلیک کوو نو تاسو کارټون به اتوماتیک جوړیږي صحیح ده دا کارټونان په کې ما جوړ کړلی نو چې کوم دی نو زه دا یو کارټون را عالم صحیح ده دی نوم دی خان صحیح ده دی کارټون له مانوم خو درې خان نو دا کارټون چې کوم دی دا ما داسې راوسته صحیح ده تاسو پرې باندې کلیک وکړئ پرې باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ دا وا اتوماتیک پرې ځیږي چې دلته راشي څنګه دلته راشي نو تاسو را لیدئ شئ دا دویم کم سیټ چې کوم دی دا خالی دی دلته اوس بل کارټون پکار دی نو دې لپاره تاسو راشي دوباره تاسو پرې نو ایکټر باندې کلیک کړئ په نو ایکټر باندې څنګه تاسو کلیک کړئ دلته تاسو لاندې راشي صحیح ده دلته په کې نور کارټونان تاسو وګورئ دا چې کوم دی اوس دا کارټون زه سره کوم دی نوم دی سمیر د کیسونو نه نو دا کارټون چې کوم دی دا تاسو هم داسي سلیکټ کړئ څنګه سولې د شچرا دوانه کارټونان داسي رالو صحیح ده خو مرګر اوس په خبر کو چې موږ پرې کارټونانو باندې خبري څنګه کوس مطلب تاسو په کہانی کې مقیسه جوړول غواړي پرې کارټونانو باندې تاسو خبري کول غواړي نو دیره پاره دل تاسو دا آپشن کاری صحیح ده د میسج ونت دا نشان تاسو برا شو په دې آپشن باندې تاسو کلیک کړئ دې آپشن باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ دلته تاسو راشي نو ایکټر تاسو برا شو په دې نو ایکټر باندې کلیک کړئ په نو ایکټر باندې څنګه تاسو کلیک کړئ دلته موږ ته دوه نمونه علي خان او سمیر اوس پرې خان کارټون باندې ځکه خبري کول غواړم نو زه پرې خان باندې کلیک کوم صحیح اوس برا کم خان کارټون چې کوم دی دا خبري کوي نو دیره پاره دل تاسو را مایک دا نشان کاری تاسو برا شو د دې مایک په دې نشان باندې تاسو کلیک وکړئ نو د مایک په نشان باندې څنګه تاسو کلیک کوئ دل تاسو اخکاری دوباره د مایک د نشان پر سور مایک باندې تاسو داسې کلیک وکئ نو اوس پرې کې زوس یو دوه خبري ریکارډ کوم چې څنګه راځي صحیح نو تاسو دوباره پرې مایک باندې کلیک کئ نو تاسو لري دشه چې ما په یو دوه خبري ریکارډ کې ما به صرف سلام وکړم دا چې کم دی دا خبري تاسو ریکارډ کئ نو بیا چې کم نه دا تاسو راشه په دې شه نشنل اټای باندې تاسو راسي کلیک وکئ پرې باندې څنګه تاسو کلیک وکئ نو تاسو دا خبره اورم چې دا خبره څنګه شو تاسو لیدئ شئ سلام علیکم الک څنګه یې خیر نو تاسو ولیدو تاسو خپل आवाज بدلولې هم شي اوس مطلب دی خان کارټون خبر وکړه اوس چې کم دی ابل کارټون چې کم تاسو تخکاری دا به چې کم دی جواب ورکوي نو دې لپاره چې کم دی تاسو برا شي پدې باندې کلیک کړئ دل تاسو دوباره چې کم دی دا نشان ښکاری پدې باندې تاسو کلیک کړئ صحیح نه پدې باندې څنګه تاسو کلیک کړئ دوباره په نو ایکټر باندې کلیک وکړئ په نو ایکټر باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ دل ته دوباره تاسو ته دوه نمونه راشي خان او سمیر اوس چې کم دی خان کارټون باندې موږ خبري کړلې نو اوس چې کم دی سمیر کارټون باندې موږ خبري کوو
نو پدی باندې وداسې کلیک وکړو مې څنګه تاسو کلیک وکړو بیا چې کم نه تاسو سره مایک د نشان ښکاری د مایک په نشان باندې به کلیک کړئ دوباره تاسو سره سور مایک د نشان ښکاری پدی باندې به تاسو کلیک وکړئ کوک نو چې کم دې زو بیرته سلام جواب ورکوم نو خبرې په کې ذری کاټ کم تاسو کم نه اوس بیرته سلام جواب ورکو او دا आवाज ما ریکارډ کو نو بیرته تاسو راشه پرېشنل اټای باندې تاسو راسي کلیک وکړئ څنګه تاسو کلیک وکړو نو تاسو لیدئ شوست تاسو بیرته را ویډیو پلی کوم چې دا څنګه راځي سګو تاسو را ویډیو پلی کوم سلام علیکم الک څنګه یې خی وعلیکم سلام خیر دیار تسنگ گئی پیش چې پری کې معنا لګي شانتي خبر ریکارډ دي چې کم دې خان کارټون اول سلام وکاو او بیا چې کم دې سمیر کارټون چې کم دې بیرته سلام جواب ورکو صحیح ده نو چې کم دې اوس په پسیتا سودا سلان دي چې تاسو په سينوري څومره خبرې کول غواړي دا کم میسج په نشان باندې کلیک کړئ او نو اکټر باندې کلیک کوو او بیا چې کم دې چې په کم کارټون باندې تاسو خبرې کول غواړي نو دا کارټون چې کم دې بیا په لاس کلیک کوو پری مایک باندې کلیک کوو او بیا چې کم دې تاسو نور مزید چې کم دې خبرې پسی کولای شئ اوس چې کم دی د کارټونانو دا سټایل که تاسو بدلول غواړئ چې اوس مطلب داری خپه ناسي یا په خوشحالۍ کې ناسي یا د لاس وهي سره کم کارټون سټایل بدلول غواړئ نو په هغه کارټون په نوم باندې به تاسو کلیک کوئ اوس مطلب درې خان کارټون سټایل زه بدلول غواړم پری باندې زه کلیک کوم پری باندې ما څنګه کلیک کوو دلته راغی نیوټرل تاسو پری نیوټرل باندې کلیک کوئ په نیوټرل باندې څنګه تاسو کلیک کوئ دلته کم دی تاسو ته ډېر شه سټایلونه رالی اوس چې کم دی دلته لیکل لی تھینک یو لکه اوس مطلب ته رچانه شکریا ده کې دا هغه چې به کې هم سټایل کولی شي داسې نور چې کم دی اوس مطلب ته چې دا کارټون دې خپه ناسي ولته را صداي لیکل اوس مطلب نه چې کم دره کارټون اوس خپا کې نهستو اوس چې کم ده تلته چې کم ده نور سټایلونه وخت تاسو راسي اور بدلول شي صحیح نه دین علاوه چې کم ده تاسو ورو دي بل کارټون سټایل بدلول غواړي دا کارټون پرې نوم کلیک کوي پر نیوټرل باندې کلیک کوي او چې کم ده اوس تاسو پرې کې یو سټایل دلته سلیکټ کوي صحیح نه تاسو لیدئ شئ چې کم ده پرې کې لاس وهي یا کارټون اخو دي خو ګوري یا یو بل ته ګوري یا صحیح اشاره کوي نو چې کم ده دا ټول نشانونه دلته تاسو پرې کې داسې بدلول شي صحیح نه پرې کې تاسو دلته لګول شي نو چې کم دی د کارټونانو دا سټایل بدل شو تاسو لیدئ شئ علاوه تاسو پرې خپل ویډیو کې میوزیک کم ساز لګول غواړئ دلته تاسو دا نشان ښکاری پرې باندې داسې کلیک کړئ پرې باندې څنګه تاسو کلیک کړئ دلته تاسو دوباره په میوزیک باندې کلیک کړئ دلته کم دی هیپی صدا کم میوزیک تاسو لګول غواړئ نو پرې باندې داسې کلیک وکړئ پرې باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ دا میوزیک چې کم دی پرې کې دا داسې ولګېدو سره ښکاری د اې دا نشان صحیح ده تاسو پرې اې پرې نشان باندې څنګه کلیک وکړئ نو تاسو کم مطلب دلته کم لیکل تاسو وکړئ نو دا کارټونان به چې کم دی اقل لیکل وایي تاسو لیدئ شئ چې دلته ما ولیکو هاي جی صحیح ده چې کم دی په آواز کې بدلوي نو دوباره به راشي پرې باندې داسې کلیک کړئ چې کم دی خبرې تاسو واورئ چې دا چې کم دی ما ولیکلو هاي جی هاي جی نو تاسو ول دوه تاسو څنګه دې اې پرې نشان باندې کلیک کوئ بیا چې کم نه تاسو کم لیکل کوئ نو تاسو ډایرکټ په خبرو کې کنورټ کیږي صحیح ده تاسو سایلنٹ نه وباسي بیا دا نشان تاسو لیدای شئ پرې کې تاسو په خپل ویډیو کې میوزیک لګول شئ هغه ماته تاسو خبر کړو دې دوه آپشنان په باره کې ماته تاسو ویل تاسو تر دریم آپشن ښکاری ټلای دا صحیح ده تاسو پرې باندې کلیک کوئ پرې باندې څنګه تاسو کلیک کوئ نو تاسو پرې ساوند باندې کلیک کوئ مطلب تاسو پرې کې پولیس او आवाज لګول غواړي پولیس او ګاډي نو تاسو پرې پولیس باندې باندې کلیک کوئ څنګه تاسو کلیک کوئ نو تاسو دا ساوند پلی کوم چې دا څنګه راغی وعلیکم الک څنګه خیر تاسو ولې د چی پری کې دا تاسو قسمه قسمه ناسي د ټلې نشانونه داسي زنګونه ان کولای شي صحیح نه نو چې کوم دی دا به زدا سي درې کما دین علاوه دل تاسو را بل دا نشان ښکاری د چارج غونتی دا نشان د غشي دا نشان غونتی صحیح ده تاسو پری باندې کلیک کړئ سلورم کم نشان چره تاسو چې پری باندې څنګه کلیک کړئ پری باندې څنګه تاسو کلیک کړئ نو بیا تاسو دوه نمونه علي خان او سمیر اوس کوم دی پری خان کارټون باندې وځه کلیک کما پری باندې څنګه کلیک کوم اوس مطلب چې دا کارټون یا سپېړ وخی یا داسي لاس وخی یا نور صحیح اشاره کوي پری کې تاسو کولای شئ مطلب پری کې پری باندې مارا سی کلیک کو دی بل کارټون سو زیاد اسی لاس میلا وہی صحیح نه تاسو را پلی کوم او دا تاسو وای نه دا سی لاس میلا وہی نور سره طریقې کوي نو اپا کې تاسو بالکل پاسانه سره دا سی کولای شئ صحیح نه اوس کوم نه داس به تیم ز کټ کم صحیح ده په ویډیو کې نه راو دی پنځم آپشن په واره کې ما تاسو ته ویل چې پری باندې تاسو خبري کولای شئ خمر ګو څنګه تاسو را ټوټل ویډیو تیار کړل نو بیا کوم نه دا ویډیو وست تاسو ایکسپورت کوئ خپل ګیلری ته راول ویندل تاسو ایکسپورت د نشان ښکاری تاسو پری باندې کلیک کوئ د غشي پری نشان په هغه باندې څنګه تاسو کلیک کوئ دلته لیکل رینډر ویډیو تاسو پری رینډر ویډیو باندې کلیک کوئ او دلته لیکل ایکسپورت پری دویم نمبر باندې تاسو دا سی کلیک کوئ پری باندې څنګه تاسو کلیک کوئ نو تاسو لیدئ چې زمونږ ویډیو ایکسپورټینګ روان شو دا اوس زمونږ ګیلری ته راشي لکه صبر بہت وکړي څنګه تاسو ویډیو ایکسپورټ شین دل تاسو راځي سیو ټو ګیلری تاسو پرې سیو ټو ګیلری باندې کلیک وکړئ چې کبري مان تاسو کلیک نه کوئ نو بیا تاسو ویډیو ګیلری ته ناراضی نو تاسو براشه پرې سیو ټو ګیلری باندې کلیک کړئ پرې مان څنګه تاسو کلیک کوئ نو مطلب دی ویډیو لپاره تاسو سنو مور کوي اوس مطلب دې تزا سي خپل نوم لیکما او بیا چې کوم نه تاسو براشه پر سیو باندې کلیک کړئ پس سیو باندې څنګه تاسو کلیک کړئ دوباره پټن باندې کلیک کړئ دا اشتهار براشه دا وداسي ختم امر ګرو دا ویډیو چې کوم نه تاسو موږ په ګیلری کې سیو شو نو راځي تاسو په ګیلری کې درخه مچ دا ویډیو په ګیلری کې سیو شو او کنه ګیلری اوپن کوم
نو تاسو لیدل شئ چې دا ویډیو ګیلری ته راغله دا ویډیو وز تاسو ته دلته هم پلی کوم سلام علیکم الک څنګه یې خی وعلیکم سلام خیر دی یار ته څنګه یې ویډیو تاسو وکړه چې دا ویډیو وز منګا ګیلری ته رااله نو خدا ویډیو چې ګنا تاسو نور هم ایډیټ کولای شئ تاسو په کاین ماستر کې ایډیټ کولای شئ د تاسو پنی اوازونه او داسې پنی سپیکر هم لګولای شئ نو چې کوم دا ویډیو تاسو یوټیوب ته اپلوډ کولای شئ نو په دې طریقې سره تاسو کولای شئ تاسو خپل موبایل کې کارټون ویډیو غانې جوړی کړئ نو که تاسو غواړئ چې موږ ته د دې کارټونانو په ویډیو غانو باندې مکمل کورس جوړ کړو او په یو پارت باندې پوه کړو نو ضروري کمنټ وکړئ زه تاسو ته مکمل کورس جوړ کړم زه په تاسو ته 15 پک پارت ویډیو جوړ کړم دا چې کوم دا ویډیو به تاسو ګورئ نو مکمل به تاسو پوه شئ په دې ویډیو باندې هم تاسو پوه شئ دا سی ویډیو لګه شاته کوي په کم دګین چې تاسو نه پیږئ نو دا زمنګ نه نه ویډیو ان شاء الله په بل نه ویډیو کې ملاوي ګو د الله پامان.